کابل کې د کورنیو تولیداتو صنعتي او ساختماني نندارتون تر عنوان لاندې څلور ورځنی نندارتون جوړ شو. د صنعت او سوداګرۍ وزارت مسؤلین وایي له دې نندارتون نه یې موخه د داخلي صنایعو او تولیداتو څخه ملاتړ او بازار موندنه ده. ما باید همیشه افتخار میکنم، الحمدلله میبولیم و دیگه هم همکاری که همیشه وزارت صنعت و تجارت کرده، اگر کم بوده اضافه بوده، کم ما و کرم شما در پلویتون هستیم انشاءالله و همیشه همکار میباشیم، همیشه هم نوا میباشیم و همیشه کوشش میکنیم که برنامه‌ای که دارین از طرف ما حمایت شود. د عزیزی په خبره اوس مهال د افغانستان داخلي تولیدات د نړۍ په بازارونو کې ښه نوم او ځای لري او هڅه کوي د خرڅلاو بازار یې لا پیاوړی کړي. د نندارتون ګډونوال دغه ډول نندارتونونه د کورنۍ تولید لپاره ګټور بولي. واقعا چې د ملي تولیداتو څخه د داخلي تولیداتو څخه د حمایې په توګه داسې نندارتونونه ډېر اړین دي او یو ژوندی مارکیټینګ ده، ځکه چې هم مشتری پیژني او هم فروش او خرید کېږي، هم تولید نمایش ته ایښودل کېږي. تدویر و برنامه ریزی قسم نمایشگاه بر خاطر گردش چرخ اقتصادی کشور بسیار مفید می باشه، به خاطر هماهنگ بودن تجاران، تولید کنندگان و کسایی که تولید خود را به نمایش میگذارن بسیار مؤثر تمام میشه. یو شمیر نور بیا وایي دولت په بهرنیو واردونکو توکو تعرفه لوړه او یادې د قاچاق مخنیوی وکړي ترڅو په داخلي تولیداتو تکیه زیاته شي. که ما از بیرون داخل کشور ما میایه تمام اجناس هستند که بی کیفیت هستند، ولی وقتی که در داخل خود افغانستان تولید میشه ما به خاطر از اینکه بازار پیدا کنیم و خوب تولید میکنیم. باور کنین یک لباس افغانی را که ما در افغانستان تولید میکنیم بسیار مستحکم است از نگاه جنسیت، از نگاه دوختش. در افغانستان دی غوری سمنتو فابریکا فوق العاده دی ورځی زر چلیر ساتو کې زر چنه تولید لري، یعنی دا د دې ظرفیت لري چې د افغانستان مارکیټ ته سیمټ ارزه کی. نو دې ته هغه اقتصادي پالیسۍ کې باید په پا پاکستانی او نورو واردېدونکو سیمټو باندې تعرفه جګه شي ترڅو دلته داخلي سیمټ بازار پیدا کی، فروش پیدا کی، خلک یې وپیژني. نندارتون ته د هیواد په کچه بیلابیل تولیدات راوړل شوي وو چې پکې په لاسونو اوبدل شوي کالي، غیر الکولي مشروبات، زعفران، د خوراکي توکو تولید وسایل، کرنیز اصلاح شوي تخمونه، درمل او د ساختماني برخې مواد پکې 200 غرفو کې نندارې ته وړاندې شوي وو.